السلام علیکم ګرانو کتونکو خالد منای تاسو ته مخامخ یم روان یو د تاریخي لیکلي ته دلته زموږ یو ملګری دی شاعر دی ادیب دی ښه لیکون دی ګورو چې څو شعرونه ترنه واورو او که څه نظم وي چې تاسو ترنه ډالۍ کړو موږ سره اوسیږئ خالد صاحب مور نظم دی مور د خپل ماشومتوب هغه بچی سره چې کوم احساسات دي په هغې کې خبرې دي بیا بچی زلمی کېږي بیا ښار ته ځي دغه ذکر پکې ټول شوی دی وی پر هر زړګی مې یوړو د مور خواته بیګا پر هر زړګی مې یوړو د مور خواته بیګا مور مې خپه ورانه مخ واړو شاته بیګا پر هر زړګی مې یوړو د مور خواته بیګا مور مې خپه ورانه مخ واړو شاته بیګا راته وی اوس د ځواني د سروزګار وګوره او تر څو به خوشې تشې ګرځې ځان له کار وګوره ما ورته وی مور یو عرض دی که یې واورې زما دعا کوه چې ارمانونه نشي خاورې زما ما ته یې وی ستا ارمانونه خو زما دي زویه او بلا دې واخلم ستا غمونه خو زما دي زویه ما ورته وی مورې قربان چې څنګه ستا خوښه وي تا به خفه نه کړم همغه به زما خوښه وي ما ورته وی مورې قربان چې څنګه ستا خوښه وي تا به خفه نه کړم همغه به زما خوښه وي ما ته یې وی ستا نه قربان زما سردار زویه بس ستا څېرې ته یم ډېره ناقراره زویه زما ارمان دی ستا دپاره شهزادګۍ ګورمه چې ثاني د ښایست نه وي ښاپېرۍ ګورمه زما ملګریه د ژوند په هره لار بچیه او مړېږم نه ستا د سرو شونډو په ګفتار بچیه ستا ماشومتوب ستا اداګانې خنداګانې زویه او چې چېرته لاړې خوري مې دغه سوداګانې زویه ستا ماشومتوب ستا اداګانې خنداګانې زویه چې چېرته لاړې خوري مې دغه سوداګانې زویه او ستا په زانګو کې زانګېدل ستا نیمه شپه ویښېدل ستا قدمونه الول ستا پرېوتل پاڅېدل ستا په زانګو کې زانګېدل ستا نیمه شپه ویښېدل ستا قدمونه الول ستا پرېوتل پاڅېدل ستا د خارو په شان خبرې زده کول بچیه او ستا مورنۍ ژبې ته لاس خپې ماتول بچیه ستا د خارو په شان خبرې زده کول بچیه او ستا مورنۍ ژبې ته لاس خپې ماتول بچیه او تا چې بچي د خارونو را پټول بچیه او ما چې به پټ له تا نه بیا الوزول بچیه ته به خفه شوې تا به وي زما بچي دې څه کړل ته به خفه شوې تا به وي زما بچي دې څه کړل مورې زما هغه د خاورو کنډوړي دې څه کړل زما په وس کې نه وه تا که بهر څومره ژړل ما به الوتې بچي تا ته بیا د کومې راوړل دغه به هم د چا بچي و که نه ګله زما وران به د میندو یې زړګي و که نه ګله زما تا چې د خاورو نه خاورینې کوزڼۍ جوړوې بچیه دغه دې زما زړه کې ماڼۍ جوړوي ستا د کاغذ هغه جازونه جوړول بچیه او څومره نادان وي چې به تا الوزول بچیه ستا د کاغذ هغه جازونه جوړول بچیه څومره نادان وي چې به تا الوزول بچیه او ستا ماشومتوب د لیونتوب نه نو کم بچیه خو مګر ما دې قبول کړی ور یو غم بچیه ستا د ماشومې وړې خولې نه د کاکا خبرې ډکې د مینې د خلوص او د وفا خبرې ستا زندګي و د غمونو یو انبار بچیه ما کړه بدله د لالونو په قطار بچیه چې ته به ویښ وې ما به ویښه ټوله شپه تېروه او زما نیازبینه د ناکامه به مې ښه تېروه چې ته به ویښ وې ما به ویښه ټوله شپه تېروه او زما نیازبینه د ناکامه به مې ښه تېروه خدای خو دې مه کړه د نظره زما ګل بچیه زه خو ژوندی یم په تا زما بلبل بچیه زما سکون زما ارمان زما درمان بچیه اوښکې مې تا پسې بهیږي په ګریوان بچیه ستا امیدونو ارمانونو مې ځواني خاورې کا هر څو د عمر که خاني و ما خاني خاورې کا ځان مې ادنا ته مې اعلی کړې په دنیا بچیه ما ستا په فکر کې همیش کړي جړا بچیه زما ارمانو چې تا جوړ کم ښه انسان بچیه چې کړم پوره هر یو ارمان ستا په خشان بچیه ما کړه ځواني خپله برباده ته مې ځوان ولیدې خو دومره
پوه شوم چې مې خپل ژوند له تاوان ولیدي.